هزار وسبب وای دی پدیاک لباس سلکشن تو وای دیرو دیر شو کال راسی که پادشاه باشه بانی د پختنو اجری اومدانی دی دا زمون د خیبر پختونخوا د صوابای د زیدی او داسه فنکار دی چې ټول عمر د دی وطن د دی خاورې د ننګ او د پت سندری ویل دی او په خپل فن باندې په خپل आवाज باندې پختانه را ویخکړی دی په غی کې بيدری را پیدا کړی دا او د سیتار د پلاس کی زدا ډیر په داوی سره تاسو په وړاندې را خبره کوم تیر تیر دیر شو کال راسی په دې سیتار باندې د ثوابه سیمه بلکې را ټول پښتونخوا په لر او بر کې د وطن د پښتنو دی دیم را بيدار کړی دی خدا باسین غاړه د په دې سیتار باندې ودان او آباد ساتلی را ز او ته شیر چې کوم زمزمه کوم دا د دې ولسی سندري چې غم د لیونه کوم دا مار باچا نه ډیر اوریدل را اوس غواړم چې د شمشاد ټلویزیون چې کوم مینوال دی هغه د زمزمه کې خوب دی شیر وته ز دعوت ورکوم او چې ماته ناندیش بابا شیر دی چې ماته تمغه د بادړې تری خوشارت دادې ماته تمغه د بادړې تری خوشارت دادې چې بد دې خاورې اتل تا تل نو وایم زب پتا سے غم کے سنگ خوشحال شما غم دلی ونے کرم جانا نا پلا رزم کو دشمیرم گایا دوما دشمیرم تایا دوما جانا بلارزم کو دشمیرم تایا دوما جانا ہم دلی ونے کرم جانا خیال کے میں تے خیال کے میں تے بلا رزما خیال کے میں تے خیال کے میں تے پر قدم قدم کے خرما چند کنا جانا نا ہم دی دیوانے کم جانا نا بلا رزم کو تشمیر
زما تو بھی اباسم تو بھی اباسم پلار زما تو بھی اباسم تو بھی اباسم استاد یار ای تو پ مخلی ل ناراضی نا جانانا دی دی ون کم جانانا پلار زما پوتش پیرم وطن دی خوشحالی گی دی خوشحالی گی تن پا وطن کی خوشحالی گی کی خوشحالی گی جی وطن وی تن بسن خوشحال شی